هلو، السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو قلت رأياتكم؟ وعليكم. ما ليرة مدى بس تقولي دوكابازي. دوكوبوز يوم ولا دوكابازا. دوكوبوز شنو يوم هي كنا. أغا شنو كنا تبينا في النار عليكي. ولي خدي دي ماركة. جزا انا مرشم بيها بس كي الحمد لله ما شاء الله شكرا. دارو ليكم فانا الخبر عليك دارو ليكم نان بدارو ليكم كان خان سير وما لي جزا خاصة كي جسلا تازا ما كاروكو كم كان نشتغى نبدا بيها برا سرطة بيها برا سرطة ماني لسا قوم نوري بيانكم لسا ها؟ ماني لسا قوم بيانكم لسا خذا من باس روكا خذا ويا ودخل الخبر را توقع شو ذا خبرة؟ ما تشسنغا استخوخ يا غران غا توقع هل سا خبرة نشتا؟ بيان هين دي سمر خوخ بي هين دي سمر خوخي بغاك او ډبل څنګه ډبل لاس دوه کوټې دوه کوټې اوف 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 او کم کم ځای کې د خوښي کم کم ځای کې د خوښي دې سينو کې اوف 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 بل ولاندې بل بس او خلکې لا وخلاص يدل لكم زي خوخي نعم بي دانانا كده غير باسا نعم بي دانا دانانا وهو بيت سمرة لمبا سمرة مستقبل غيري فلك خصي براباري اوف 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 څه ته زه کولاو کوم کولاو مې راسته را شو څو بوره څنګه دی بوره یان زما کوډه راته په ایمان خیر او په دې سم راخوخي او په دې سم راخوخي د ستره غره شي د شي برابر او ټوپې کې سورې سمره خوښي او سورې هېر ځک نه او دا ورې سمره خوښي چې اخلاص شو او برانه وځي سمره د خوښي وي ډېرې نه بلکې لاګي ټینګې که نه او لاس کښې نیول خوښي او شنو مونږ کې څنګه شنو شنو باندې څنګه او شنو مونږ کې کنا چې در په کې د خپل غنو وام او تا شنې په را باندې کې نه خو خو چې په خې د کې نه او په دې باندې کې کای اوف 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 نتانم څنګه دې ته غاړه کې خو بس کې نه خلک نه مړه اوس نه یو سړی د سکوم اوس نه دی اوس اوس دې والله کښې په بیلنس پرېږدم اوس به درته دومره بیلنس در لېږم چې ته به م یاد ساتې اوس نه مې خوند راکړو که نه سم وایې رښتیا دی لږې شوق مې راغلی دی په ایمان ته اوس کوم ځای ناست دی ته اوس کوم ځای کې باتروم کې برمن دی که نه نه سینې دې څومره دي غټې دي غټې دي که نه نیپل څومره دي نیپل دې څومره دي دا څه دي نیپل نیپل څه دي دا سرونه دا غوټې غوټې وړې دي که غټې دي هغه صحیح دي نه ډېرې غوټې نه ډېرې وړې صحیح ده چې په دې درته زه د یې دا ټوپۍ وام څنګه خوند به در کوي
او شی دې نیک خوښي کنه مړاوي نیک نیک رشتیا رشتیا راته وایي دروغ راته نه وایي مخکې کلي دي پیمانه وایي چاته مخکې چېرته کړي یېرته نه بالکل نه دا تا ته څنګه پته ده دا تا ته څنګه پته ده دوستانو ته اوس پته ولګېده که نه خپل منکتر وایي یو زما منکتر کتلی دي کتل غواړي نه تا تر کوم موبایل دی ما په ځان کې د کوم موبایل دی ما نه دی زه به یې هم تصویر څنګه درولېږم اوس زه بهغنه نو دوی تا خو پک څه مې څه نه دی کنه نو ورو به تر ووتی کوم دی ولا نه دی خو خو د شي زنه مې ورو ووتی او به تر ووتی خو شو کې او به تر ووځي تمه کې تر څو چې ما سره سمره څو یو غسر سمره دا خو فدا خبرې نه کوم ڈبل بتیر کی تیر بشی اگر سنگا او سنگ سنگا دی خوخی پر کم کم سٹائل بطول نیزیت پر کم سٹائل خوخی چمک کی نہیں کے نا کو ٹک دا پچھے پر کم سٹائل دردن نا کم ما ته څه پته ده په سیډ په ولاړه په بوکا په ولاړه په ولاړه څنګه په ولاړه څنګه بس چې سپې مې کولا کړی دي خو او بیا بیا د نیکې په ارام ارام کې جټکې سره ارام ارام ایک دم دن نہ کہ دوسرا مزہ در کی کا پارا مرم دن نہ کہ دوسرا وہ مزہ در کی پارا مرم پس پس کے جان او ورد ورد خوخی کنا خوش ورد پس بے خوخی پس بے غورے سیدھا نے سیدھا نے تیل به څنګه لګي په خپل شي ولګي که زما څنګه ورته لګي په خپل لاس باندې تیل لګوم که نه اوف اوف